أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. د ټولو نه اول خو زه د البرکا ګروپ والو ډېره زیاته شکریه ادا کوم، ځکه چې هغوی کله د عمرې دا لیست شایع کوي نو دوی پکې دا وعدې کوي چې 15 به در باندې عمرې کوو، چې آلریډي یو د پاکستان نه ده، یو بیا د مدینې منورې نه ده، بیا د جعرانې نه ده، د طائف نه ده، د عایشه مسجد نه ده. او دوی په دې خپل لیست کې دا لازم کوي، وعده کوي چې په مدینه منوره او په مکه معظمه کې چې کوم پیدل زیارتونه دي هغه در باندې پیدل کوو، او چې کوم په ترانسپورت سره ریلیټډ دي هغه در باندې هم کوو. نو الحمدلله دوی په دې خپل لوز او وعده کې بالکل حق او سچ دي. موږ دې سره د ګروپ په شکل کې راغلي یو، ډېر ښایسته ښکلي خلک دي. بله د دوی چې کوم موږ له معلم راکړی د دسمبر د ګروپ، نو حاجي محمد وقاص صاحب یو مینه ناک انسان دی، ښایسته ښکلي اخلاقو والا، هر رنګه حالات کې راغلي دي. نو هغه موږ ته لاسپنامه ولاړ دي، زموږ یې ډېر خدمت کړی دی. بیماره شوي یو پکې موږ چې ته د 1 ریال دوايانې نه دي راغشتې، بلکې هغوی خپله موږ له خپلې دوايانې راکړي دي. نو الله پاک دې دوی ډېر خوشحاله کړي. بله مولانا عبدالقدوس صاحب دی، ډېر محبت کوونکی او ښایسته ښکلی انسان دی. الله پاک دې د دوی په کاروبار کې، په عمر کې، په مال جان اولاد کې خیر او برکت واچوي. نو زما نورو وروڼو بایګانو ته دا ګزارش دی چې عمرې له راځئ نو د ګروپ په شکل کې راشئ. ماشاءالله ډېر فواید دي پکې، انسان پکې یوه ځرې ځان نه محسوسوي، او هر قسم سهولتونه د دوی سره موجود دي. بله د دوی عزم پیسې ګټل نه دي، بلکې پیسې الله دوی له په مفتو کې ورکوي. د دوی عزم د حاجیانو د خدمت دی چې هغه دوی ډېر په اسکه غړی باندې وکړه. نو زما ټول وروڼو بایګانو ته ګزارش دی چې کله هم راځئ انشاءالله د ګروپ په شکل کې راشئ، ډېره فایده به حاصله شي. السلام علیکم.